سلامونه جوړ په خیر هیله ده چې ښه وئ په خیر وئ. یوې بلې خپرونې ته تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. نن یو وار بیا د څنګه نوښت وکړو کتاب اوومه برخه تاسو ته لولم. لسم څپرکی د تفکر لپاره له دریو ضمیرونو څخه کار اخیستل. هر کس د تفکر مسئلې حل، پریکړه کول او د موخو لاسته راوړلو لپاره درې بېلابېل ضمیرونه لري. د دې دریو ضمیرونو ترمنځ د توپیر درک کول د ژوند او کار ښه والي لپاره د هغه توان لوړول د پایلو د بدلون او څو برابره کېدو لامل کیږي. شعوري ضمیر: هر کله چې بوخت او فعال یاست نو له دې ویښ او پوه ضمیر څخه ګټه اخلئ. شعوري ضمیر معقول، تحلیلګر، منطقي، نافذ او واقع بین دی. دا ضمیر معلومات له بېلابېلو منابعو څخه راټولوي، هغه تحلیلوي او نورو معلوماتو سره په خپله حافظه کې ثبتوي، پرتله کوي او پایله کې پریکړه هم کوي. نوي اطلاعات د شعوري ضمیر له لارې لکه څنګه چې د ننوتلو ځای دی مغز ته ننوځي. ډانیل کانمن په خپل ډیر پلورل شوي کتاب تر چټک تفکر ور تفکر عنوان لاندې لیکي تقریبا تل له شعوري ضمیر څخه استفادې لپاره دوې لارې شته. لومړی لار چټک تفکر چې شهودي، خپلکاره، غریزي او بیړنی دی. په شعوري ضمیر کې د تفکر په دې طریقې کولی شو د خپل ژوند ورځنۍ ناڅاپي پیښې هدایت کړئ. چټک تفکر په ترافیک کې موټر چلولو ته ډیر ورته دی. چټک تفکر ډیر په ګڼه ګوڼه کې د موټر چلولو ته ورته دی. عاجله پریکړه نیسي او د مخته تګ ترڅنګ په بیلابیلو لورو او کارونو په اړه پریکړه نیسي. د ورځې په لړ کې ستاسو ډیر وخت په چټک تفکر کې تیریږي. په خبرو اترو، ټلیفوني اړیکو، ایمیل ته ځواب ورکول او بهرنۍ غوښتنو کې له چټک تفکر څخه کار اخلئ. د چټک تفکر د ګټې اخیستنې معمولی او طبیعي طریقه همدا ده چې په ډیرو مواردو کې مناسب دی. ورو تفکر: د تفکر دویمه طریقه چې کانمن ویلي ورو تفکر دی چې د شعوري ضمیر ته له بلې کړنې څخه عبارت دی. په دې طریقه کې باید د تفکر سرعت راکم کړئ او مخکې له هر ډول خبرې یا عکس العمل څخه باید په ډیر پام سره پیښو ته پاملرنه وکړئ. له ورو تفکر څخه د ګټې اخیستنو غوره وخت هغه دی چې په داسې فعالیت بوخت یاست یا غواړئ داسې پریکړه وکړئ چې اوږدمهاله اغیزه یا پایله ولري. د بیلګې په توګه په جلسو کې د ستراتیژیک برنامو جوړولو کې ټول غړي اړ دي چې ورو تفکر ته مخه کړي. دا کار ډیر اړین دی ځکه هغه پریکړې چې په ستراتیژیکو برنامو جوړولو کې ترلاسه کیږي اوږدمهاله پایلې لري او تر ډیره حده د شرکت ماته یا بریا معلوموي. د کانمن یو اړین لید دا دی چې خلک ډیری هغه وخت چې باید له ورو تفکر څخه کار واخلي له چټک تفکر څخه استفاده کوي. ډیری خلک د دې پر ځای چې لږ آرام وکړي او ټول حقایق او د پریکړو اړین جزئیات په دقت سره وڅېړي له چټک تفکر څخه کار اخلي او په غلطۍ سره داسې ژمنې کوي او داسې پریکړې نیسي چې اوږدمهاله اغیزې لري. د کاغذ پر مخ فکر وکړئ. یو له هغو غوره طریقو چې مونږ کولی شو ذهن له چټک تفکر څخه ورو تفکر باندې هدایت کړو د پوښتنو پوښتل او د کاغذ پر مخ فکر کول دي. د پوښتنو پوښتل تاسې مجبوروي چې ورو پر مخ ته ولاړ شئ او د مسئلې په هکله سم فکر وکړئ. د کاغذ پر مخ د مطالبو لیکل په ځانګړي ډول کله چې د هماغه شرایطو په اړه د حقایقو پر راټولولو یا جزئیاتو کې بوخت اوسئ. تاسې ورو تفکر کولو باندې مجبوروي. قانون تل دا دی چې که چیرته په پیل کې ډیر وخت د مسایلو څېړلو لپاره ورکړئ نو غوره پریکړې به لاسته راوړئ. هر کله شونې ده د اړینې پریکړې په وخت کې وخت وپیرئ. که کېدای شوه نو پریکړې نیول 4 ساعتونو، 2 ورځو، 1 اونۍ یا ان تر 1 میاشتې وځنډوئ. تل هر څومره چې د یوې اړینې پریکړې په اړه ورو فکر وکړئ نو په پای کې غوره پریکړه او عملي هم ترلاسه کولای شئ. د لاشعوري ضمیر څخه استفاده کول: دا برخه ستاسو د ذهن لوی کتاب یا نیروګا ده. دا ضمیر ټولې تجربې، پوهه، پریکړې، مفکورې او تر اوسه چې مو کوم افکار لرل جذبوي، ذخیره کوي او کولای شئ ډیر ژر دې حافظې ته لاسرسی پیدا کړئ. لاشعوري ضمیر ټول اطلاعات ثبتوي، په یاد راوړئ او کولای شئ شته اطلاعات په بیلابیلو بڼو او الګو واړوئ
او د مسایل حل لپاره یې وکاروئ. په خپلو غریزو باور وکړئ. پیټر سپیسکي د میتافیزیک متخصص باور لري چې لاشعوري ضمیر 8000 ځله له شعوري ضمیر څخه چټک عمل کوي. د هغه بیلګه زموږ غریزوي عکس العمل له نویو خلکو څخه دی. د ژوند په لړ کې له بیلابیلو خلکو سره لیدنه کوئ. ناڅاپه ځینې خوښوئ او له ځینو کرکه کوئ. دا ارزونه په بشپړ ډول معمولا له 4 ثانیو څخه په کم وخت کې ترسره کیږي. وروسته پوهیږئ د هماغه کس په اړه ښه دلایل د مینې یا کرکې اعتماد یا بې اعتمادۍ لرئ. مګر د لیدنې په شیبه کې شعوري ضمیر د کس له څیرې څخه یو انځور اخلي او هغه د لاشعور ضمیر کتابتون ته لیږي. لاشعوري ضمیر په ډېرې چټکۍ سره نوموړی څیره له هغو ټولو تجربو سره چې له بیلابیلو څیرو لري پرتله کوي او یو چټک مثبت یا منفي احساس تاسو ته القا کوي. د لاشعوري ضمیر اصلي موخه دا ده چې ستاسو ټولې کړه او خبرې اترې د هغې الګو په څیر کړي چې تاسو یې تصور په ذهن کې لرئ او ستاسو د باورونو له سیستم سره هم ورته والی لري. لاشعوري ضمیر د بدن ژبه، د غږ لحن، د اعتماد په نفس اندازه او د استعداد د احساس یا ستاسو وړتیا په هر ډول شرایطو کې کنټرولوي. خپل ذهن له مثبتو افکارو څخه ډک کړئ. کله چې شعوري ضمیر د مفکورو له جزئیاتو، پیغامونو او مثبتو انځورونو څخه تغذیه کوي، دا اطلاعات راسن لاشعوري ضمیر ته ځي او په چټکۍ ستاسو د تفکر په کړنه او هغه احساس چې د ځان په اړه یې لرئ اغیز کوي. مخکې مې تل یو عبارت زه یو نابغه یم ته اشاره وکړه. کله چې په لومړی ځل دا کلمې یا بل هر مثبت عبارت خپل ځان ته وایئ کیدای شي لږ په عذاب شئ، مګر کله چې دا عبارت په کاراتو تکراروئ د لاشعوري ضمیر مقاومت د نوي تصویر پر وړاندې له منځه ځي. په پایله کې لاشعوري ضمیر نوی فرمان د نوي واقعیت په عنوان ستاسو په موجود کې مني. وروسته هڅه کوئ تر څو ډاډمن شئ هر کار چې ترسره کوئ د هغه څه په اړه چې فکر کوئ وایئ او احساسوئ یې هغې نوي الګو سره چې تاسو په لاشعوري ضمیر کې جوړ کړی همغږي لري. پوه ضمیر دا ستاسې ځواکمن ضمیر دی. تقریبا د بشر په تاریخ ټولې لوی بریاوې د پوره ذهن له مفکورو او الهاماتو اغیزمن وو. د دې ضمیر څخه د ګټې اخیستنې وړتیا او د هغه منظمه استفاده ستاسو د ژوند په هره برخه کې د نوښت د خپلواکۍ لامل دی. ځینې وختونه پوه ضمیر ته ډلهییز لاشعوري ضمیر هم وایي. همدارنګه د نړیوال لاشعور ضمیر یا بې پایه هوش په عنوانونو هم یادیږي. کارل جانګ هغه ته پوه وایي او باور لري چې په انساني نړۍ کې د ټولو ابتکاراتو او نوښتونو منبع ده. پوه ضمیر د ټولو پرمختګونو، لیدونو، شواهدو، الهامونو او د تخیل د پیل ټکی دی. دا ضمیر تل په لاشعوري ډول کار کوي تر څو مسایل حل کړي، خنډونه له منځه یوسي او تاسې خپلو موخو ته ورسوي. کله چې خپله موخه یا مسئله په واضحه او لیکلې بڼه بیانوئ، دا اطلاعات په هغه خپل کاره شکل لاشعوري ضمیر ته لیږدول کیږي. وروسته لاشعوري ضمیر هغه ټول ابر کمپیوټر پوه ذهن ته لیږدوي او هغه په کار اچوي تر څو 4 ساعته د موخو لاسته راوړلو، د مسئلې حل او د ځواب په موندلو کې له تاسو سره مرسته وکړي. د 3 ضمیرونو ترکیب. په یاد ولرئ چې ذاتا نابغه یاست. تاسې 100 میلیارده د مغزو سلول لرئ چې هر یو یې په 0.00 شل نورو سلولونو سره په اړیکه کې دی او تاسې ته لستر یا پیاوړي کمپیوټر څخه زیات د فکر ظرفیت درکوي. کولی شئ له خپل ذهن څخه په مثبت یا منفي بڼې کار واخلئ. کله چې د خپلې غوښتنې د روڼتیا لپاره له شعوري ضمیر څخه کار اخلئ او وروسته له تجسم او د موخې په لیکلو سره لاشعوري ضمیر ته لیږئ، نو تاسې به د خپل فکر له غوره ځواکونو څخه ګټه واخلئ. که چیرته اعتماد په نفس او آرامه په تمه شئ او باور ولرئ چې پوه ضمیر 4 ساعته کار کوي تر څو دقیقاً هغه څه چې په هغه وخت کې چې غواړئ تاسو ته درکړي، نو د پوه ضمیر ځواکونه فعالوئ او د خپل ذهن بشپړ کنټرول په خپل لاس کې اخلئ. د دې 3 بیلابیل ضمیرونو له همغږۍ څخه په کار اخیستو به تاسې په خپل وجود کې پټ نبوغ آزاد کړئ.
عملی تمرینونه اول لږ وخت ورو تفکر ته ورکړئ. خپل غوښتنې په واضحه توګه معلومې کړئ او د موخې د ترلاسه کولو احساس خپل ځان سره تجسم کړئ. دا غوښتنې هغومره رونی ولیکئ چې یو ماشوم هم پرې پوه شي. دویم، مثبت کلمې په کراتو تکرار کړئ. زه نابغه یم یو له دې عباراتو څخه دی، مګر کولی شئ له هر بل عبارت څخه چې تاسې دغه په اړه غوره غبرګون لرئ هم کار واخلئ.